بلا دا سورز مخي چال رواسته وي يوا زنان دا ما ترى معلومه دا مارشام پر گولا دا خبر چستی ته کوم بیا دینی ته مات 5000 روپیه راکه دا غشتا دا دې لپاره نظر ته کوم 5000 درګر زور اورال بل چاته ورک بیا به خلق ما ترای 2000 روپیه راکه وای مولوی صاحب دا با اخر غریب شستا ورکه نو زه درا غریب شت څنګه ورسو تولی په ما امتحان کې زبته ته په تورې روش خبره دادا چې تیرا ولاړ سي د خپل خور او ورور ما هغه تور درته وای ما ګور ما ته زنانی ویلې ولزه د ما شام ګولن لرم زی پی زنم په خدای دې مې قسمه ورونه قربانه کرونپتیان عرب پتې عرب پتې عرب دا به سبا مړ نه ملایان او شتي مشتي دوا وینې دي اپشن ولا خو نه سلویش سلویش دوا چې پر خبرو کې زار مشکله مړې سي زیوت باکو زیوت ما کو مدغه یوت وا وکای بس خبر اخلاص ده کپ دوا بخشل کیدل کپ دوا او په پاتاو په دارش بخشل کیدل په خدای قسم ک یو مالدار سره جهنم ووی گرد به جنت لری زی او کپ دا رشنو دوا کسانو قسم په خدای ک دیو غریب جنت تر واسطه وای صحیح سو نو ملا یان دی نو تقریرون ندی نو شهید دی ورورا مڑے کوئی پا جنگ کی مڑ دی بلچو کے واجی اگر والار ساول دی مڑ کی دی اللہ رسول جہنمی بولی مولی صاحب شہید بولی دا مولی صاحب خبر رشتی آدھا کدھا محمد رسول اللہ خبر رشتی آدھا ولی مولی صاحب انو مولی صاحب ای رو رضا مالدار سڑی دی مشر سڑی دی گون دی دا معجد کو میں نارا را جوڑے کی واللہ کے در جوڑے کی تا چی سمر ایمان دا دا پارا خراب کئی څو غړان دي اپر ما به خبر شرطونه لګولو مولوی صاحب تبدا کئ تبدا کئ تبدا کئ 100 روپۍ دي پکار دي ستاد ما 700 روپۍ پکار با سب پکئ یار خو چړای واده کئ کور والا و کیا و والله که دون شرطونه جل کتا چ ماته شو درګر از و تپه یجه د قارون مال دی پېژه تپه یجه د قارون دنیا دی پې مرش پېژه د خپل غریب دی پې شرطونه بنئ دي زده شرطو ډیر خلاف یو ما تسل په را کې یو نیم سر شرطو نشدا سن من بالکل نه من نه کولای سم که خوا بدوي که موبایلان بندوي که نمبران بلا کوي په خدای قسم دعا درته الحمدلله لا یو عذاب بها الله خلاص کړ څه کسانو اورز به اورا شل زر په دې ماجه ته پاره دا شرطو نه به شروع یار مولوی صاحب ستا دا پاره دا خبر نه دا کول پکار ستا دا پاره دا خو کو زدي خلق په دې وجه ډیر شناخ نه کوم کز ما دا شورم والا سره شناخت سبا زه شورم والا درواغ نه سم یادول کز ما دا دا بازار کې د بل غټ کاروبار سره شناخت سو واغه غل دي زه سبا غل سره هغه مولوی صاحب زدي ولي یاد کړم ا بس تخبل کار کوه زه بخبل کار کوم ته ما ته مرشه ما کدر سوول زه د قران د حدیث درو در شم بیا کدي ما ته بد ویل هغه ما ته نه وایي قران او حدیث دوايه لا خیریه بنسټ والا ته مدا کیسه پرې د الله په خاطر بیا دې سره وم بالکل مولوی صاحب صدا خیال دې خدمت کوم خدمت ای جهنم لرزی نو دې زنان ما ته ویل مولوی صاحب ایو زنان ایو زنان دلی مسجد ته راغلی و خدای بیچاره ول مولوی صاحب لرګنې مې کرورپتیان دي کرورپتیان زه دا نه غواړم چې دې ما ته یو لس روپۍ راکې یا ما ته دې زکات راکې زما عزت به خوندي سي زما زه په خوندې چې زه به د باندې نه راوځم بلې زنانې آل را کړی وو زه پېژنم ما چې مولوی صاحب ته خو ما خبرې چې زما ورونه عرب پتیان دي په خدای قسم که به زه د کور د همسایهګانو وای ومټ وړو ته نه یې مجبوره راسه راسه چې پر ما دې څه م نه مشوي هغه نوم را باندې کښېږده تا څنګه پښتانه دي دا څنګه ورونه دي دا ستا موټر دي دا ستا دا تک تور شایسته موټر نه دي ا تور شیشي چې دي دا خو دي الله په ور وسوځي چې ستا خور دي په بی عزتۍ باندې وسوځله ستا لور دي په بی عزتۍ وسوځله ورسو زوم ته ورک لور ته زکات نه چور کولای و زوم ته ورک زوم براسي پر خپل بچان یا نو بیا مخته کیږي وای بیا چی و بیا مخته کیږي څو در څو